ځوانانو دا ورور چې زما نوم هم نه دي زده اوس ما ډېر نږدې ملګري دي زما جام مېږي دی غواړي چې زما اواز د قضې صاحب اواز او د ډېرو خلکو اوازونه ښایسته وباسي چکچکې پر وخت او زه پر بغلو سره ولاړم زه شرمېږم ما خامخا اوس مې دو قدرمن والد صاحب اجازه ټول راغلو خاغلو تلزړلو کې ته خوشنۍ اختر مبارکي وایم دا چې والد صاحب دې په ما تاکید وکړ والد صاحب موږ ته څه خفه کولای دا وایي چې بس زما د خلینې نیولې تر رئیس صاحب جمهور پورې نو که ستاسو اجازه ده د په ما اول مشطابه حیات صدا ده دغه اجازه واخلو ستاسو اجازه واخلو بسم الله الرحمن الرحيم ننقال كميس بجرو أزيتانو ورسوا سيبانو ورأيكيشونا وكلا سيبانو وزوانانو طور شريبوسي خدايب راولا خدايب تاسر سوش عجيوهي أزيزانو یو خبر دې رحمه دې چې موږ تاسو په ساجي کوو کوو به کې به نه کوو سړکونه به د نمبر کم ان شاء الله د برق خادي مې راغوش چې برقونه به در جوړ کم تاسو به سره د ذهني مطابقې دې جوړ کم یو بل خبر دا ده چې په خپل سیمه کې تیاریا کښته کی نو بالغت پاس نه دي او که هر که په خپله سیمه کې ترهګرو ته یا د وطن دښمنان ته زموږ مکاتب خرابوي زموږ معلمان شهیدان دي زموږ کوچنیان شهیدان دي زموږ علمان شهیدان دي بالا باید موږ تاسې ځای ورنو او چین څه مې داسې قسمغمي راغوښتي دي چې تاسو عزیزانو بمبتۍ لګوي نو روشنایان یې به کوي تشکر مننه ولا عاقبة للمتقين ولا خاتم النبيين وبعد بخش عوار دا كابيني محترم وزراو جهادي رهبران كور دبلوماتان وخارجي دوستان وطول سوري متخدم راو محترم والي صاحبان امنيك مندانان تاسم سوري متخدم راو موږ او تاسو نن دې ځای ته راغون شوي بخښه غواړم د داسې امنیتي تدابیرو په خاطر باید بالا موږ تاسو تصمیم ونیسو خصوصا هغه والد صاحبان هغه امنیت قمندانان چې سرحدات ته نږدې دي زما د ټولو صفا ساده چې بالا سرحدات محکم سي د کوشنیانو کتاب بند سي د تروریزم مخه ونیول سي بالا زموږ ستاسو کتاب پیاوړی کېږي چیرې تاسو نه شئ کولای موږ سره تماس نه شو خرجي دوه تاسو واسطه خو خدای وی وکړي موږ کبلې په یمن کې ولا مارا ځړند په درختانه کې می خان په خپل کوشنیان یو وزن مکات یې په خراب باید موږ او تاسو په خپل سیمه کې سره جوړ او تفای ورنو مواد مخدر ته ځای ورنو کو قاچاق ته ځای ورنو کو افغانستان کې ورو څنګه تر لاسه کړو بس ازي روانه ته مکاتب جوړ څه شو ازي جوړ ان شاء الله ادي تعلیمات په بخره وای د خدای وی وکوي موږ سره معافي کې وکي تاسو لاس نه ورکې چې موږ په طالبانو تر هغه ورو مواد مخدر ته ځای نه ورکو نو مو وخت نشم چې الله پام هغه وکم تاسو به نو وخت تاسو ګا بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان خاغلی جمهور رئیس څوک یو ځلې بیا وای ښاغلی جمهور رئیس کور ډیپلوماتانو د کابینې محترم وزرا او ټول سړي مکوي لکه چې ستاسو څخه بهتره معلومه ده چې د جمهور رئیس په پیشنهاد وزیر مالیه دی بلکو وزیر والي صاحب تلاش نه وکړه کوي تاسو ټول ناکام شوي سبا سره نه شئ تاسو نور را غواړو تاسو جواب غلط ورکړو